الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم والصلاة والسلام على قاسم العلوم والحكم وعلى آله وصحبه سادات العرب والعجم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد وفرقانه الحميد قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون صدق الله العظيم هزار هزار عالم درس تاكي هر آن محبوبا هزار هزار عالم درس تاكي هر آن محبوبا لگے لگے کلم شنصیب مدا ایمان محبوبا د کائنات جملہ ذرے کم روحنا کڑی رب د کائنات جملہ ذرے کم روحنا کڑی رب پا ہر نفس قسم پر رب تان قربان محبوبا ازل نتر ابد ہر دم درب د علم پشمار ازل نتر ابد ہر دم درب د علم پشمار وی دی تکرار پڑیر تعظیم دا حق بیان محبوبا قال الله تبارك وتعالى في شان نبينا مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما شوق محبت سر طول دوستان درود شریف اللهم صل على سيدنا شوق محبت سر درود شریف اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا إمام المتقين دا عاشقانو دا سردار فخر کشمیر عاشق رسول مداح مصطفی حضرت الحاج محمد امین بابا جی نور اللہ مرقده دا حقی مبارکو دا مزار انور مزار اقدس و دا مزار اطہر پخوا کے حاجی آباد شریف دا تصوف سلوک دا علم عرفان پا منبع و پا مرکز او دا دوانو جہانو دا سردار آقای نامدار محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا دیرو پاکو خیستو واللیل زلفو پا گاون کی را غنڈشو دیرو عزتمندو مشرانو کشرانو السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتو لبیک یا رسول اللہ کانفرنس بسلسلہ دا جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نقاط چشوے دے زیر صدارت جگرگوش عاشق رسول سجادہ نشین خپل والد سے محترم حضرت پیر طریقت رہبر شریعت جناب حضرت صاحب زادہ الحمدللہ صاحب دامت برکاتہم و فیوزاتہم علینا سجادہ نشین دربار عالیہ قادریہ امینیہ حاجی آباد شریف انشاءاللہ و تعالی محبوب کریم علیہ الصلوۃ والسلام عاشقان سنگا چھ سلسلہ دیر مبارکہ دخبل محبوب کریم علیہ السلام دا عشق و دا محبت روانہ دا جوک در جوک دا عاشقان و شرکت جاری دے او الحمدللہ دا بابا جی سے مبارک روح دا بنن تسکین و خوشحالی ملو شوی بھی چھ دا چاہ دا عشق و دا محبت دا چاہ دا مینی و دا محبت ہر ساعت و ہر گڑے چچا پا دا غیمین و محبت کی تیرہ کڑے وا او چا بچے دا فرمائل چپا زڑکی میں شوزیستا محبت پا کپری نخود بلشیستا محبت یو وقت میں ندے بیستا محبت زما ہر وقت کی دیستا محبت
دا بلبل چې صبح دم په زور جاړي ګل سری کړو زړګې ستا محبت زلیخا وک یعقوب پتا شیداو مجنون کړلو لیونې ستا محبت او د اسمان چې سرګردان شپه ورځې ګرځي ګرځوي یې پی در پی ستا محبت د سکون سادر چې ځمکې پزان خور کو دی پریکړې ودانې ستا محبت ما محمد امین پزان باندې فرض کړې د زړه سره اړمبنې ستا محبت ان شاء الله تعالی دغه محفل پاک کې لوی لوی علماء کرام او مشایخ اعظم تشریف اوري کوي چې مهمان خصوصي ډېر ګران او قدردان حجت الاسلام عالمی مبلغ اسلام جناب حضرت ډاکټر سید عرفان شاه مشهدی صاحب اغي مبارک هم تشریف اوري وکي او نور مشایخ اعظم علماء کرام ان شاء الله تعالی د دغه بابرکتا او بارانقا محفل د دویم نشست آغاز د قران عظیم الشان د تلاوت کلام پاک نه کیږي تلاوت کلام پاک د پارا د جګړه تشریف راوړونکو د ډاک پیر صاحب مبارک مرید او د هغه مبارکو د مدرسې طالب العلم جناب محمد مسکین کریمی صاحب تخواست کوم چې دغه محفل پاک آغاز د قران پاک د عظیم الشان تلاوت کلام پاک نه کیږي